أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه د غلډي جن کونسل صدر ا پی صدر افسر خان علم کې واقع خبر غزمنګم په دې غلډي په کونسل کې ډېر مرګري دا سراغ او ما تکینا سچینه صدر سي چې له غزمنګ ایدر خان سره خو ډېر بدو شو دا کار دی دا د مشرانو کار دی مشرانو په خپل اختیار باندې کړی دی او دا به ټیک کړی ځکه چې مشران زمونږ نه خپويږي د مشرانو مبارکي مونږه اسم نه یو دا غي نه علاوه زما په یو ځت څه په خپل خیال باندې دا خبره کوم چې لکه ګوره ایدر خان ته صوبایي صدارت دی ورنک خو هلته مرکز ته ولېږلو ګوره خامخا دغه اکسپیرینس ډېر و اکابل و هغه کې دا ځای و چې هغه مطلب دارې دغه ته لاړ شي او په مرکز کې هغه خپلې ډیوټي سرانجام کړي ځکه که دته خو لکه نقصان څه نقصان نه شوی لکه مطلب دا یو سړي ته چې فرموشن مېلو شي او مخکې لاړ شي نو دوی ته خو مخکې لاړو انشاءالله په دې باندې به زمونږ پاټۍ ملګري هم ټول خوشحاله وي او انشاءالله مونږ هم پرې خوشحاله یو ځکه چې صاحب ته زمونږ صاحب ته چې کوم دی دا پارټي خو زمونږ پارټي ده که ایم ایل ای او که د هغې خو پارټي خو زمونږ یو پارټي ده مطلب دی څوک نه څوک په خامخا زمونږ دې صوبایي قیادت ته راتلو ځکه چې ایدر خان مرکز ته تلو نو خامخا څوک په راتلو نو پارټۍ یقینا چې لکه ایم ایل ای خان صاحب چې راغلی دی نو یقینا چې هغه د دې خبرې به قابل و ځکه چې مشرانو دې ته راوستی دی او انشاءالله مونږ امید ساتو د هغوی نه چې څنګه زمونږ نورو ایدر خان څنګه ستړی کړی ده نو دغه ستړی به انشاءالله زمونږ ایم ایل صاحب هم کوي او یقین ساتو چې انشاءالله هغه به په دې باره کې به انشاءالله څنګه چې مشرانو غوښتلي دي مکه شانتې به انشاءالله په دې باندې برفور کېږي انشاءالله یار او د موجوده حالاتو خو به دا ووایو جی چې لکه هر قسم که مزدور دی الکار دی که ټیکه دار دی که عین وي که هر یو شی دی دومره تنګ دی په وجه له دی چې زمونږ مصیبت دار دلته کې د ګرانې ټډو ټیم پته نه لګي چی په نن چې وګورې ټماټر 50 روپۍ چې سبا وګورې نه په 200 روپۍ نن تیل چې په 100 روپۍ دی نه بله رسته په 110 دی د یو شي لیمټ نشته د یو شیز لیمټ نشته هر یو شی په بره روان دی غریب سړی تباه دی غریب سړی ته هیڅ قسمه ریلیف نشته او ما خو لا دا مورې ده چې سرکاري په هسپتالونو کې هغه سرکاري دوایان هم ختمې کړي زما په خیال د هغې هم له خبره روانه کړې ده چې روانه شوې ده او که شوې ده خو مطلب داسې یو سیستم یې کړی دی نو د غریب سړي هر طرف ته چې غریب سړي 500 روپۍ دیاړې دي 500 روپۍ دیاړې باندې به دې څه څه کوي عام چې په 13 ورځو کې دې 13 ورځې کار وکړي نو هغه خبره چې 500 روپۍ ایوریج شو کینې الان شل ځای کار کوي نو 300 روپۍ ورځ دغه ایوریج شو په 300 روپۍ ورځ به غریب سړی څه کوي په 300 روپۍ خو نه په 400 روپۍ خو دړې دغه خټکی دي دې په یو دړې خټکی نشي غشتي مزدور سړی نو لکه نور غوړي او چینی او ورځې دا خبره خو پرېده چی او دې حکومتونو خو ډېر د خو تحریک انصاف خو لکه ډېر ویلي وو چې موږ به دا کوو موږ به هغه کوو موږ به هغه کوو موږ به مطلب داری یو اس قسمه چې کوم دی د غریب سړي د پاره څه دغه ورنه کوو څه ریلیف ورنه کوو غریب سړی یو مکه شانتې چې کوم دی زیات او زه جن دی وو چې لکه د حکومت وو چې دوه کاله یا درې کاله به یا یو نیم کال به صبر کوي دوه کاله درې کاله یو نیم کال آیا زه یو ټیکهدار یم زما کاروبار دوه درې کاله په نقصان کې زه ساتلی شم زیات نه زیات زه یو ټیکهدار یم زه به یو میاشت زه به دوه میاشتې زه به درې میاشتې دا خپل ټیکهداري په نقصان کې به تبې لیبر به ساتم په نقصان کې به دوه درې میاشتې به زه نقصان برداشت کړم آیا زما درې کاله دوه کاله زما دونه حیثیت شته چې زه مطلب دارې زه دا دوه درې کاله زه په نقصان کې تیر کړم او آیا چې زما مثال دوه درې کاله په زما ټیکهداري او زما دا کاروبار ختم شي زه به څه کوم څه بیا څه کوو بیا دیاړي کوو زه بیا دیاړی ته ځم افسوس په دې خبره داری حکومت لکه دومره سوچ په دې خبره باندې نه کوي چې دوه کاله درې کاله خو مل تاوان کولی شي خو غریب سړی یا یو ټیکهدار سړی یا یو بزنس مین سړی تاوان څنګه وکړي
په دې باندې مطلب دا لري موږ ته ډیره زیاته ګرانه ده، ځکه چې تاوان چې کم شي نو تاوان غریب لکه یو ټیکهدار سړی یا یو دغه سړی خو تاوان نه شي کولی، که نه تاوان به څونه کړي، یو میاشت په میاشت درې میاشتې به برداشت په کلونو خو څوک تاوانونه نه شي برداشت کولی. که نه دا زمونږ د ملک غلطې پالیسۍ دي، د دې غلطو پالیسو په وجه باندې دا ټول سیسټم ګډوډ دی، هر طرف ته سړی پریشانه دی. اور کتا سو په یورپ ملکونو ته لاړ شي، په یورپ ملکونو کې په ار یو ملک ته لاړ شي، هغه د انګریزانو ملک دی، خو د رمضان پیکج خامخای د غریب د غریب د مسلمان لپاره د روزې لپاره خپل پیکج غیبا قاعده ورکې. یو انګریز لاړ ورته لاړ شي او یو کیندی نه لاړو، اغل په یو شیز باندې اغل چې یو شی په لس روپیه ملاویږي، نو یو مسلمان ته به په اتو روپیه ملاویږي اغل رمضان پیکج ته. واخر زمونږ دا زمونږ دا ملک دی چې دلته کې دا رمضان پیکج شته، د غریب د مسلمان په کار چې دلته د مسلمان لپاره مسلمان مت چې مسلمان لپاره خو پیکج وی کنه. خو افسوس دار زمونږ زه خپل وزیر اعظم صاحب ته دې ټولو ته اختیارمند ته څونه چې دي ته زه د خپل ته طرف او د خپلو غریبو عوامو طرف ته دا فیل کوم چې مهرباني وکړي زمونږ باندې زمونږ په خلکو باندې رحم وکړي. یره جی زبدا وایم زمونږ ان شاء الله الحمدلله وڅ څومره مخکې زونه زمونږ قیادت ډېر ډېر مضبوطیږي، ځکه چې هغه وجه دا ده چې زمونږ چې څنګه تاسو ته دینه مخکې ما وی چې زمونږ در خان ته الحمدلله یو پرموشن ملو شو مخکې لاړو، دغه سه زمونږ پټی څومره در خان مخکې چې الحمدلله دغه سه زمونږ مرګي نو ورځ ټول پټی مخکې او ان شاء الله زمونږ په خاخر خیر خاص کر په پښتونخوا کې زمونږ الحمدلله د پټه یو وغټ یو دغه دا چرتن دی ان شاء الله. او رسته رزه زمونږ نه سونه لکان دی دغه دی نو غیم په دې خبره باندې پوی دی چې مطلب دا ری زمونږ د پټی چې کومه د وکیل دار پښتنو پټی دا او خپه دړ چړول را روان دي زمونږ خلک او ان شاء الله را روان پوزیشن په ان شاء الله زمونږ ډېر خپو زمونږ دې په لمس پوزیشن بد نو خصم مسلې داسي چې بس تاریخ په وجه باندې زمونږ د پټه مطلب دا مخنیوي شو او ان شاء الله آینده پوزیشن به زمونږ ډېر ښه او ان شاء الله کوشش زمونږ دا دی چې مونږ د خپل پښتنو ته خپل ورونو ته خپل دغه ته مونږ د ښه نه ښه مطلب دا ریلیف ورکړو، ښه منډه ورته کړو.